بسم الله الرحمن الرحیم ګران غتون ګل افغان شیرپور استاد په خدمت کې د نجیم آباد خغه سیمه نه حاضر دي غتون کو چې یا خغه ډاګه چې داسې پندونه په پراتو سودا پرته و مور لورو ډیر په پریشانې کې او نن مونږه کور ته راغلی سر په سوري شو یو بل خاندان یو بل مور لور دول اسکاله در پدر خورې په سر څنګه جون دې د کلمو سره تیر شو حقیقت دا دی چې هغه جون داستانونه مونږه واورېدل یو میاشت سفر وروستو نن مونږ هغه کور کې دننه یو بالکل څلیر شرزو کې دا کور جوړ شو څلیر شرزو کې څلور مزدورانو او یو ورکې ګیلکارو الله ته وړاندې به مونږ دغه خبره کوله چې غوره دا پیسې دا زهر دي دا د یو کونډې کور د یو یتیمې کور د یو بې سهاره کور جوړېږي بس الله ته مر څه پرېښي څلیر شرزو کې درې زره بلاکو لګېدل چت واچولی شو پرش واچولی شو پرش په چون کې پدې بره پرش نه دی لیټرین کیچن چوکاټونه ډکون شلو زره پورې پدې په ډکون رالی کور جوړ شو نن هغه زنانه ناستې نورې خبرې نه کوم څومره اخراجات رالی خو کتونکو یو دا خبره کوم چې مونږ ته د چت پیسې پاتې دي مونږ ته د ډکون پیسې پاتې دي مونږ ته د سټاک والا څه پیسې پاتې دي دیکھی ورونه لګول دي یخنی ده نور څوک شته دی نه چې دی کې ورونو لګو دی کې پرش کول دی پلستر کول دی نو دغه ټولې خبرې به کوم کړم روړه تاسو ور سوري دل تاسو د وړاندې دي هغه مور سره به خبرې ترې کوم چې یو میاشت سفر مشرانو کشرانو الف خان صاحب کړه مونږ یو میاشت تیره کړه او زمونږ هلته ډېر زیات عزت شو او ډېر قدر او الف خان صاحب یو داسې انسان دی چې رحمدل انسان دی د هغه کور والا خدای ولا دی اجر ورکړي د هغه کور والا مونږ په کټ کې کینولو او په خوله کې راله راکوله زمونږ علاج او زمونږ دوایانې زمونږ ټوله خرچه په الف خان صاحب وه او نن یې مونږ مور او لور راوستو او مونږ یې د سر چت پیدا کړ او مونږ یې په خپل کور کې کینولو نو خدای دې اجر ولا ورکړي د هغه بچو له او د هغه کور والا له کور تیار شو او چتلونو هغه وخت راته مخکې کېدو چې مونږ لوغړېدو تغړېدو او پاسره ګرمې کې مونږ کور ته بوتلو او چې چا زما دې کور کې مدد کړې دي چا امداد کړې دي نو خدای پاک دې هغې له دې حجر ورکي او الله تعالی دا په هغه ځای کې په کار کې په هغه تنګ ځای کې چې کوم ځای کې اړخ لګي او چې زما څه دغې تاسو بس الف خان صاحب سره مشوره کوي دا زما مشر دی زما الواد دی زمین تو زمین د زمین ذمہوار بس دی دی د دې کور ذمہوار هم دی دی ځکه چې زمین د الله سره ده بس تاسو الف خان صاحب سره مشوره کوي صحیح نن څنګه چې څه بقایجات یا خلکو ته څه اپیل کړی دی خلکو نه ته څومره پورې مطمئن یې څه په دې موخه بس زه خو چې چا مدد کړی دی نو زه خو یم خدای پاک ردی ولا حجر ورکی او کوشش تو کی چې لږ مدد را سره نورو کی چې زمینږ دا کور پورا سیټ شي صحیح کتونکو دې سره سره غوسو ډایرک راځي نو دا کور دی دې سره ملاوي دی شي غوسو مونږ لراځي نو مونږ سره ملاوي دی شي دغه هیڅ خبره نه ده دا پروس په قیامت باندې څنګه چې زه بار بار وایم چې ذمہوار یو درسه دغه کور جوړ شو تر کومې چې دوی جون دی دغه کور کې به دوی جون کوي چې تر کومې دا زنانه ژوندې وي د دوی د ټول کفالت ذمہ الله پاک غستې د مونږ د غینه پس څه کم دی د دوی باندې دا زمونږ په دغه کې یو وشتم کور دی چې دا خدای پاک سر ته ورسو به دا تیار دی به دې کې نور څه نشته دی دا قرضونه دا هم خدای پاک ختم کړي په در کې دیس کمی نشته او دا سلسله برواني خو څنګه چې دې مور وي چې لور مې خپه ده هلته مینه راکړې شوه او ډېره زیاته چې کمه ده نو هغې سره هم لږې خبرې ترې کوو او مستقبل کې هغه دام وایي چې زه به یو ښه تعلیم حاصلوم ښه نوکره کېږم به نو هغې تعلیم اخراجات به مې انشاءالله برداشت کوو خو نور سو خلک داسې بعضې بعضې تپوسونه کوي څوک کوئی موبایل نمبر یا څوک څه وایي نو ته په دې څه وایې نہ موبایل زه کور کې نه ساتم نه مونږ سره موبایل شته دا موبایل کار زه بالکل نه کوم یو به زما د لور په لالچ کې څوک دا دغه نه کوي چې لور مدد ورکو چې لور لالچ دي زه په لور تعلیم کوم او که خیر ان شاء الله تعالی زم چې زه خپل لور نه ډاکټر جوړ کړم ان شاء الله زه نو کتن کو دغه سلسله یو بل خوشحالي یو بل مور خوشاله ان شاء الله دا سلسله برواني څنګه چې ما ذکر وکړو
چې دا زمونږ د غریبانو یو بل پروجیکټ سره تور رسید او دا به د غریبانو د لپاره وي د بل چا د لپاره نه چې دې کې بل څوک وي ان شاء الله دې کې به غریبانو جوړ کړي په چا چې سخت وي هغه یو پکې جون کړي دوی به جون کړي تر کومه چې دوی ژوند دي پور دې ان شاء الله دا سلسله به روان وي او دا هر څه چې کوم دي دا مکمل شو او دا سلسله چې کومه ده نو بس اوس په دا نورو مرسته چې کوم دي د دوی د وړاندې به دا کور جوړو دا پر شر سبقو په خپل دواګانو کې میاسا ده دا ټول ملګری یو جی خان مننه چا چې زمون سره کومک کړي چا چې زمون سره مرسته کړي دا خلکو مننه چې په دوی باندې خفغان سرګن کړي دوی لپاره دواګانې کړي دا ویډیو یې شیر کړي دا خلکو مننه چې مونږ سره ټلیفون کړي دی مونږ ته ویلي چې مونږ خپل کور ورکو زمونږ کور شته دی زمونږ زیاته دی راشي دا ټول مننه کوم چا چې څنګه په دې کور کې په دې ځای کې زمونږ سره مرستې کړي دي او نن هغه ماشومه چې کومه ده خفه ده خفه به دې ده چې بس دغه ځای غمینه او انشاءالله دعا به ورلکو چې مستقبل یې ښه شي او د مستقبل د ښه کېدو لپاره به زمونږ ښه پوره کومک وي خو د ستاسو په مرسته ستاسو په ملاتړ باندې ځکه چې دا سم کېږي دا د ستاسو په مرسته باندې کېږي نو انشاءالله دا سلسله به روانه ومنه دغه شان غریبانو ته یم چې چېرته هم درباندې سختي وي رابطه کولی شي انشاءالله زه برته حاضر یم او د الله نه مې دا امید ده په الله مې دا یقین دی چې ستاسو مسلې به د خل طرف ته ځي نو انشاءالله دا بل پروجیکټ چې کوم دی تاسو ته مې وښوده هر څه مکمل ورسره دا خان ته ته دې ځکه دا خبره دروغ شوه زه ډیره زیاته ملامت یم خو بس خدای ما دا پرون پته لګیدلې یو ورځ مخ کې ستاده کړی نه او دې معافی را تعلو کیو او دې قیمت ما نه غواړی لکه دوه ملو لسه ته 1000 روپے ما نه غواړی ان شاء الله دا مو مشکتون کو دا دې خبره وي ما ته یو کړه چرولل یو ورځ مخ کې ما دا پته لګیدلې او بس خبره تری شي وي دي کور جوړ شو دوه دقیقې چې 12 کال در په در 12 کال کې خپل خپلوان ته پوس را کړی 12 کال کې تر چا لاس غستو 12 کال کې دغه ماشومې سره چپس وړلې 12 کال کې د دوی جون څنګه تیر شوی دي هغه بس مونږه ټوله کیسې ورېدلې دی هغه شپه ما ته یاد دي چې دوی د علاج مالجي 2300 روپے نه وي ان شاء الله نور او په دغه سختې ناراضي دا سلسله به روانه په خپل دواګانو کې میا ساتي ډیر مننه کوم خوشاله اوسه